لوی او مهربانه خدای په سپیشل نامه ستریم شینن جمعه د لنده یا قوس ریشته منې کده نیم ساعته خبری ټوګه ته خره خلاص په سر کې هم د مهم خبرنو سرټکی پوتین د افغانستان وضعیت څاري پر نړیوالې ټولنې غږ کړی چې له افغانستان سره همکاري وکړي. د ملي شورا جنجال لا حل شوی نه دی. په څوارلس ورځ کې د برېښنایي پیژندپاڼو ویش پیلېږي. له لویو لارو سترې ګټې ترلاسه کوي. په کندهار کې مو د جګړې له لومړۍ کرښې خبروو. او اسرائیلو پولې تړلي او بریدونه کوي. د حماس زرګونه پلویان بیت المقدس ته د تلو هوډ لري. او دا هم د دې مهال بشپړ خبرونه. روسیا له افغانستان سره په پوځي او اقتصادي برخو کې د همکاریو لپاره چمتووالی ښودلی. د روسیې جمهور رئیس ولادیمیر پوتین ویلي د افغانستان وضعیت د خرابیدو خواته روان دی او نړیواله ټولنه دې ترې ملاتړ وکړي. دفاع وزارت بیا د روسیې د مرستو هرکلی کوي خو دا نه مني چې ګنې وضعیت دې پیچلی شوی وي. د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوتین کلنۍ خبری کنفرانس د پوتین کلنۍ کنفرانس چې د هغه په لاسته راوړنو او د سیمې پر وضعیت راڅرخي دا اصل پکې د افغانستان موضوع توده وه. له خبریالانو سره په خبرو کې ولادیمیر پوتین ټینګار کړی چې افغان حکومت ټینګ ملاتړ ته اړتیا لري او روسیه چمتو ده چې په دې برخه کې لاسنیوی وکړي. موږ ګورو چې د افغانستان وضعیت تر یو بریده پیچله شوی او د کابل مرکزي حکومت د نړیوالې ټولنې ملاتړ ته اړتیا لري او موږ چمتو یو چې له دغه هیواد سره په اقتصادي، سیاسي او پوځي برخو کې مرستې وکړو، ځکه دغه هیواد باید د نشه یي توکو له کرکیلې وژغورل شي. دفاع وزارت له افغانستان سره د پوتین د مرستو ژمنه ستایي خو دا بیا ردوي چې مخالفین دې پیاوړي او وضعیت دې ترینګلی شوی وي. وضعیت افغانستان به طرف خوبی میره بخاطر سی که سیاست در منطقه و دنیا تغییر کرده و ما هم نیروهای خود تجهیز کردیم، تعلیم و تربیت دیدن و مشوره های بسیار خوب از طرف همکارای ما برای نیروهای دفاعی افغانستان داده میشه. یقینا ما از هر کشوری که در پروسه صلح افغانستان همکاری بکنه ما استقبال میکنیم. لدی ټول سره روسیه یو له هغه وادونو د چیتل افغانستان کې د داعش ډلې د نفوذ لپاره خېدو اندېښنه خودلې. خو د بهرنیو چارو وزارت بیا د پنځ شنبه پر ورځ افغان حکومت ته وړاندیز کړی و که چانس ورکړي چمتو دي چې د سولې بهیر کې هم ورسره مرسته وکړي. په راتلونکو دوه اونۍ کې به د الکترونیکي پیژندپاڼو د ویش لړۍ پیل شي. د ثبت احوال نفوس اداره وایي ولسمشر ورته امر کړی چې راتلونکو څوارلس ورځو کې د برېښنایي پیژندپاڼو لړۍ پیل کړي او دوی ورته پوره چمتووالی لري. د ولسي جرګې منشي بیا وایي د راتلونکې دوشنبه په ورځ به د ملي شورا ګډه کمیټه کار پیل کړي او د جمهور رئیس امر به پلی شي. دا ځل افغان حکومت د برېښنایي پیژندپاڼو د ویشلو په برخه کې جدي دی او راتلونکو دوه اونۍ پورې به دا بهیر پیل شي. د ثبت او احوال نفوس اداروي جمهور رئیس ورته جدي امر کړی چې راتلونکو دوه اونیو کې د برېښنایي پیژندپاڼو د ویشلو لړۍ رسمن پیل کړي او د ویش په برخه کې به د ملي شورا د کمیټې وړاندیزونه هم نظر کې ونیول شي. د ولسمشر هدایت دا و چې په راتلونکو دوه اونیو کې تاسې باید د الکترونیکي تذکرو د ویش لړۍ رسمن پیل کړي او قانون صراحت لري. موږ د قانون په اساس باندې خپلې ټولې کړنې مهارو او پیلوو دغه پروسه. ثبت او احوال نفوس ادارې د برېښنایي پیژندپاڼو د ویشلو لپاره فنی او تخنیکي کارونه بشپړ کړي او ژمنه یې دا ده چې هیڅ ډول ستونزه به پېښ نه شي. موږ تخنیکي او فنی لحاظه کاملا زموږ ټول ادارې زموږ ټول مرکزونه تقریبا هغه چمتووالی بشپړ سوی دی او موږ آماده یو چې په نږدې راتلونکي کې د الکترونیکي تذکرو د ویش لړۍ رسمان پیل کړو. د ولسي جرګې منشي بیا وایي راتلونکي دوشنبه به د ملي شورا ګډه ټاکل شوې کمیټه هم خپل کارونه پیل کړي او ټینګار یې دا ده چې د جمهور رئیس امر به عملي کیږي. د دوشنبه ورځ نه وروسته که کومه واقعه نه وي انشاءالله دوشنبه پر ورځ به دا مسله حل کیږي. هغې نه وروسته
د ثبت او نفوذ اداره کاملا صلاحیت لري چې خپل لړۍ پیل کړي او د افغانستان ټولو خلکو د برېښنای پېژند پاڼو د ویش مسله له تیرو دریو کالونو راهیسې لانجه کې وه او د افغانیت او اسلامیت د کلمو د ځای پر ځای کولو موضوع یې ځنډولې وه او اوس به اسلامیت او افغانیت کلمې په برېښنایي پېژند پاڼو کې ځای کېږي. کابل کې د جمعې په ورځ د بیت المقدس په تړاو د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ د پریکړې په غبرګون کې لاریونونه وشول. معترضین چې عیدګاه جومات دولسمې ناحیې احمدشاه بابا مینه او نورو سیمو کې راټول شوي وو بیت المقدس یې د مسلمانانو لومړنۍ قبله وبلله او له ټرمپ یې وغوښتل چې په دې تړاو خپله کړې پریکړه بیرته واخلي. دوی همداراز په ترکیه کې د اسلامي هیوادونو مشرانو هغه پریکړه هم وستایله چې بیت المقدس یې د فلسطین پلازمینه ونوموله. اسلام آباد په کابل غک کړی چې پوځي همکارۍ ته تابعیا ونیسي. دفاع وزارت وایي د ناسو پر ځای به ښه وي چې دغه هیوادونه په خپله خاوره کې د وسلوالو مرکزونه له منځه یوسي. شنونکي د پاکستان او افغانستان ترمنځ پوځي ناستې د اسلام آباد له عملي همکاریو پرته ناکامې بولي. دواړو لورو ترمنځ په سیاسي، اقتصادي او پوځي برخو کې د یو ګډې عملي پلان هوکړه شوې ده. د پاکستان د بهرنی چار وزارت ویلي کابل کې د پوز لوی درستیز کمر جاوید باجوا ولسمشر غنی غوښتي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ به د ښې امنیتي همغږۍ لپاره پوځي همکاري ډیره شي. اوس اسلام آباد د کابل رسمي دریست په تمه دی، خو دفاع وزارت په دې باور ده چې د هیواد غواړي په دې سره په ځان نړیوال فشارونه کم کړي. دوی کله چې دغسې ستراتیژیګانې د ملل متحد یا د امریکا یا د حق هیوادونو سي افغانستان سره همکاري کوي اوري بیا دغه سه مسائل رامنځته کی، اما که دوی وغواړي د تروریستانو ځالې په خپل هیواد کې بندې کی په افغانستان کې په ډیر ښه او عاجل توګه صلح رامنځته کی. اسلام آباد اوس باور لري چې ګڼې د کابل سره اړیکو کې پرمختګ شوی او د دواړو هیوادونو ترمنځ د پیوستون د افغانستان او پاکستان د عمل پلان چې باور کیږي له کابل سره شریک شوی او څرګند بدلون لامل شي. شنونکي د پاکستان عملی همکاري پرته د دغه هیواد رواني هڅې ناکام او د افغانستان په زیان بولي. زه باور نه لرم چې دا مسائل زمونږ په ګټه وي، دا د پاکستان په ګټه دي. پاکستان غواړي په دغه شکل باندې ځان ته وخت واخلي، نړیوالو ته وښيي چې دوی د تروریزم په مقابل کې تعهد لري او د افغانستان د حکومت سره په لوړ نظامي سطح باندې همکاري لري. افغانستان د پاکستان همکاري خوښ نه دی او په دې هیواد نیوه کې د چشمنې نه دی عملي کړي. ټاکر شوی راتلونکو ورځو کې د چین په منځګړیتوب د پاکستان او افغانستان ترمنځ ناسته بیجینګ کې جوړه شي. ملي دفاع وزارت د سړک غاړې او ناچاو د ماينونو د شنډول لپاره نوې ټکنالوژي ترلاسه کړې ده. اخوا پر ماينونو د څار نړیوال بنسټ په افغانستان کې د سړک غاړې ماينونو له اړخه سخت اندېښنه ښودلي او زیاته کړې ده چې په هر کال کې د ماينونو له امله نږدې 2000 افغانانو ته مرجوب لوړي. د سړک غاړې او پخواني پاتېشونې چاودېدونکي توکي له مخامخ جګړې وروسته د مرګ ژوبلې لپلوه د افغانانو د ژوند پر وړاندې دویم لوی ګواښ دی. تازه پر ماینونو د څار نړیوال بنسټ لاین ماین موندنې ښیي چې د تیر کال په پرتله د پټ دښمن یعنې ماینونو له امله د مرګ ژوبلې کچه لوړه شوې ده. لاین ماین په خپل راپور کې ویلي چې هر کال ماینونه نږدې له 2000 افغانانو قرباني اخلي، په داسې حال کې چې دغه شمېره تیر کال 1310 تنه وه. د جګړې دواړې غاړې هر څوک چې په جنگ کې شکیلې وي، نه طالب زړه سوځولی دی پر هم ولس باندې، نه اوسنی حکومت زړه سوځولی دی پر عام ولس باندې، او نه هم مخکې انقلابونو کې پر عام ولس باندې زړه سوځول سوی دی. دفاع وزارت هم سړک غاړې ماینونه او ناچاو د توکي د امنیتي ځواکونو او عامو وګړو لپاره لوی ګواښ ګڼي. د دفاع وزارت مرستیال ویان محمد رادمنش وایي دوی دې برخې ته نوې ټکنالوژي ترلاسه کړې ده. دشمنان افغانستان زیاتر کوشش میکنن توسط ماینهای کارگزاری شده و عملیات انتحاری برای نیروهای دفاعی و امنیتی افغانستان مشکلات ایجاد کنند، ولی تا جایی که تکنولوژی انجینری برای ما رسیده، ما اکنون میتوانیم در از بین بردن مینهای دشمن و فعالیت هایی که دشمن در برابر نیروهای دفاعی و مردم افغانستان انجام میده از ظرفیت های خوب برخوردار باشیم. نیوکه د جګړې په ټولو کې لغړو دي چې ګنې د ملکی وګړو ژوند ته پام نه کوي.
ټول خارجي قواوی چې دلته راغلي دي دوی هم د مینونو څخه کار اخلي، کم ځای چې اډی دي پر هغه اډو باندې شاوخوا مینونه را ګرځولي دي او پر شی موږ د دې شاهدان یاستو. طالبان هم کوي، د طالب په نامه نورې ډلې هم دي چې هغه د سرک د غاړې مینونه چې دي، بعضې غله دي، بعضې دایشان دي، ټول تروریستي ډلې، هر هغه څوک چې عام اولس وژنې که دا په هر نامه باندې د افغانستان اولسونه غندي او ورڅخه په ټینګه غواړو د طالبانو څخه هم او د بلې غاړې څخه هم چې د حکومت غاړه ده په جنګ کې د عامو خلکو د وژنې مخنیوی وکړي او په خاص ډول د مینو څخه کورټ پریز وکړي. د ماین پاکۍ په برخه کې د عمر موسې تر څنګ ګڼ شمېر موسې فعالیت کوي، خو د شمېرو له مخې لا هم نږدې 40% خاوره په ناچاوده او تازه ښخ شوو ماینونو پخلې پاتې ده. امنیتی ځواکونو د وسلوالو د تګ راتک پر هغولارو پراخ عملیات پیل کړي چې له هلمند به د کندهار پر ځینو ولسوالیو د بریدون لپاره کارول کېدي. دغه لاره د هلمند له شمالي ولسوالیو څخه د کندهار د میوند ولسوالۍ پر لوري خلاصې دي چې وسلوال طالبان د درنو او پرمختللو وسلو سره نږدې هره ورځ پر امنیتي پوستو او پوځي قرارګاو بریدونه کوي. امنیتي او پوځي مسؤلین وایي د عملیاتو په پایته رسېدو سره به د سیمې خلکو ته د ډاډمن ژوند زمینه برابره شي. زموږ همکار رازمل زمان د امنیتي ځواکونو د دوو زغروالو شوبلو په ملتیا د جګړې لومړۍ کرښې ته ورغلی او دغه رپورټ یې پرې چمتو کړی دی. زموږ سفر له دې ځایه د افغان ځواکونو د دوو زغروالو شوبلو په ملتیا پیلیږي. موږ د میوند ولسوالۍ د شنې کلا چشمو او کلا شامیر په لور چې اوس د جګړې لومړۍ کرښې بلل کېږي روان یو. د ټانک له کړکۍ ورهاخوا ویجاړۍ تش کورونه او سپیره کلی یوازې د یوې اوږدې او خونړې جګړې قصه کوي. امنیتي مسؤلین د دغو خرابیو ملامتیا یوازې پر خپلو مخالفو وسلوالو رد شوي او وایي طالبان د عامو خلکو له کورونو د سپار په توګه کار اخلي او دښمن اځې د خلکو په کورو کې پر موږ به درېږي ټاکه ټاکه ټکان پر پوسته باندې وکړي ځغلي. له ولسوالۍ څخه په 2 کیلومتره کې د شنې کلا په نوم یوه تاریخي ودانۍ ښکاري. د دغې ورانې سوې تاریخي ودانۍ پر سر چې اوس یې یوازې د یوې خاورینې غونډۍ بڼه خپله کړې د ملي اردو یوه قرارګاه موجوده ده او له همدې ځایه د وسلوال مخالفینو مرکزونه په نښه کوي. له دې سیمې په 50 کیلومتره کې د چشمو او کلا شامیر سیمې دي چیرې چې د جګړې لومړۍ کرښې دي. پر دغه لارې کلل د هغه لوی کار شو، هغه بچمر راپورته کېده په داسې کلل کزرانو وسایل به ورسره وو. افغان امنیتي او پوځي مسؤلین وایي وسلوال ډېر کله له هلمنده پر همدې لارې د کندهار پر ځینو ولسوالیو د بریدونو لپاره تګ راتګ کوي. د دې غټه لار د هلمند سره د کندهار دغه لار ده، د پاکستان د خاص سره شوکي د بلنچیه د خاص هم دغه پر دغو لارو باندې راشوکي دغه ځنګله ته ځان رارسوي، نو دا ډېر غټ خطر دی. تلفات د دښمن تقریبا زموږ د کشپي او اطلاعاتي راپورو پر بنیاد د دښمن تلفات 200 نفر 250 نفر ته د دښمن تعداد رسیږي. د جګړې د لومړۍ کرښې سرتیري هره شیبه د تیارسۍ په حال کې دي او پر مخالفو جنګیالیو بریدونه کوي. دا د میوند ولسوالۍ د چشمو سیمه ده. طالب وسلوالو به له دغې لارې د پنجوایي او ژړۍ د نام نه کولو لپاره ګټه اخیستله، خو اوس امنیتي مسؤلین وایي چې په دغه سیمه کې د عملیاتو موخه دا ده چې پر دغه سیمه د طالب وسلوالو د تګ راتګ مخه ونیسي. رازمل زمان، شمشاد رضا، تلویزیون کندهار. د تورخم جلال آباد پر لوی لاره د امنیت په تړاو د مسافرو اندېښنې ډېرې شوې دي. مسافر وایي پر دغه لویه لار له مازدیګر وروسته سفر له ژوند سره لوبې دي. سیمه ییز او امنیتي چارواکي بیا لار د امنیت له پلوه ډاډمنه بولي. نور حال زموږ د همکار عبداللطیف احساس په دې رپورټ کې. تورخم جلال آباد د لوی لارې په تړاو د مسافرو اندېښنې ډېرې شوې دي.
مسافرین وای په دغه لار د بټکوټ لسوالی اړوند د شینوارو کلا په سیمه کې دغه تل وسلوال مخالفین چک پوینټونه چي دلته مسافر او موټر چلوونکو سره خبرې لرو. دغه بس ان سار وخت کې کله کله ته جنگ کیږي او بعد ما مازګر د ازان خو بیخي دی خو سوارلی نه ودریږي نه گاډي ورته ودری خدای لکه سړک د خلکو نه ډکی چې څلور بجې شي زه د خوا طرف کې بیخي راځم امنا او دې ساخې نه زو وزم وندی وجه نه وزم د لارې خراب دي د پیسو مشکل لرم اجمانه څوک پیسې وانلی. د تورخم جلال آباد پر عمومي لار د پولیسو ډيري امنيتي پوستي لیدل کیږي خو مسافر پولیس زکه به غوړه بولی چې وخت نا وخت د لارې پوغدو کې وسلواله ډلې وغلخ په لموخه ترسيږي. سیمه ایز چارواکي و امنيتي مسولین به د مسافر او موټر چلوونکو اندېخنې ردوي او نه پلټنی شوی او نه د امنيتي وضعیت د حاکمیت باندې چا کوم تسلط لرودلې ده زه مطلق کنداره دوم د دې د تامین د امنیت په خاطر باندې ګډ امنیتي ځواکونه د غلار پوګدو کې امنیتي پوستې لري او په ځنګړي ډول پولیسو محلي پولیسو او ملي پولیسو ته غساهو کې زیات دي. د موضوع په تړاو د چارواکو نظرونه په خپل ځای خود ولوسونو غوښتنه داده چې هر څومره ژر کېږي د تورخم جلال آباد عمومي سړک د امنیت خوندیتوب په موخه دي نه یوازې په مشکوکو سیمو کې عملیات ترسره شي بلکې په امنیتي پوستو د کار وشي تر څو لاره ډاډمنه شي. عبد اللطیف احساس شمشاد رادیو تلویزیون ننګرهار. په پکتیکا ولایتي شورا کې د ریاست په سر د وکیلانو رایه په سلګونه زره ډالر اخیستل کیږي. د ولایتي شورا په خوانی غړي وای اکثره وکیلانو د دورسم ټولګي جالي اسناد جوړ کړي او اوس په جالي اسنادو دندې په مخ وړي. اخوا که د ولایتي شورا رئیس د رایو اخیستو په اړه له خبر کولو ډډه کوي خو د اکثریت غړو اسناد نه لرل نه مني. ولایتي شوراګانو کې د ریاست پر سر د پیسو د ورکړې په اړه لوړاندې راپورونه ول خو د پکتیکا ولایتي شورا پخوانی غړي یې له ډېر نور څه هم پرده پورته کړه. د ولایتي شورا پخوانی غړي حنیفه کټوازی وایي د ریاست پر سر د وکیلانو د رایو ورکولو پروسه په پیسو پورې تړلې وه او دې ته هم آن تر درویشت زره ډالر وړاندې شوی و. نو بیا په دې خاطر ما رایه نه کول چې دغه وړاندیز یې هم راته کړی و بیخي درشپت معنی اخیستلو مال نه زه نه غواړم په دې خاطر یې نه غواړم چې زه خپل رایه د ورکوم نو ما نه غوښتلو. د پکتیکا ولایتي شورا د وکیلانو د تعلیمي اسنادو نه لرله هماغه څه دي چې حنیفې کټوازی له دغه راز پرده پورته کړه. کټوازی وایي داسې اسناد لري چې د ولایتي شورا اکثر غړي د دولسم ټولګي جالي اسناد لري او په دغه اسنادو یې ټاکنیز کمیسیونونه او نورې ادارې تیروستې دي. دا اوس د اسنادو نه لرلو په تور له دندې لرې شوي خو وایي نور وکیلانو په رشوت ځانونه خلاص کړي دي. بېخي رشوت پنځه ویشت زره ډالرې رشوت ورکړي. هر یو کس که غواړي زه ثبوت لرم په غږ کې ویډیو یې ته چې موږ رشوت ورکړو پنځه ویشت زره ډالر هم ورکړو د موږ مشکل حل شو ما نه لرلو. ته مې خپله کور وینې په دې کور کې زه پنځه ویشت زره ډالر دوی ته ورکړم نو په دې ګزاره کې زه بیا په ولایتي شورا ماشم بنده. اخوا که د ولایتي شورا وکیلان او رئیس اوس په دې اړه له خبرو کولو ډډه کوي خو وړاندې یې نه ده منلې چې ګواکې د ولایتي شورا اکثر غړي د تعلیمي اسناد نه لري. اکثریت خوب کڅوک وی بیخی مطلق درواغ وی ځکه چې دغه پروسه د انتخاباتو د کمیسون د شکایتو د کمیسون نه تیره شوې ده صرف دا یوه پیښه وه چې د دوی نه تیره شوې. حنیفه کټوازی په څارنوالۍ هم نیوکه کوي چې له دې عمله یې له دندې ګوښه کړې چې پیسې یې نه درلودې. په داسې حال کې چې اوس هم هلته ناست د شورا غړي نالوستې دي. له ډیرو هڅو سره سره بیا هم د لوی څارنوالۍ له لورې راته په دې اړه د نظر اخیستو موقع برابره نه شوه. په غزنی کې له لوړو زده کړو تازه لسګونه فارغان سر له اوسه دند پیدا کول په اندېښمن دي. د امنیتي وضعیت تر څنګ اداري فساد دویمه هغه لویه ستونزه بلل شوې چې تازه فارغان یې د دندې پیدا کولو لپاره نهیلي کړي دي. غزنی ولایت په هنتون د اقتصاد له څانګې څخه په دوهمه دوره کې واتیا محصلین فارغ شول. دغه محصلین او د پوهنتون استادان وایي د غزنی په دولتي اداره کې اداري فساد او د غزنی امنیتي وضعیت اندېښمن کړي او نشي کولای چې د غزنی په دولتي ادارو کې په ډاډه زړه دندې ترسره کړي. د اوسه پورې هم د دولت پر سطحه باندې کار اوسه کار نه بس پاره څو ځکه هر دولت سره راځي او هر اوس په افغانستان کې مهمه کیږي. د ولایتي شورا غړی حسن رضا یوسفی وایي د نورو ولایتونو په پرتله د غزنی په دولتي اداره کې اداري فساد خپل اوج ته رسیدلی.
امروز فساد یک عامل دیگری است که واقعا جوانان ما را به مشکلات عدیده و حتی فرار از افغانستان وامی دارد. متاسفانه اگر یک بست اعلان میشه ما 500 نفر در یک بست واقعا خود را ثبت نام میکنند. د ولایت مقام چارواکي هم د اداري فساد ستون زمني خو وای چې د پخوا په پرتلای د غزنی په دولتي اداره کې فساد کم کړی او دوی هڅه پیل کړی تر څو د اداري فساد کچه صفر ته راټیټ کړي. د اداري فساد ستون نه یوازې په غزنی کې بلکې د هیواد په کچه په ټولو دولتي ادارو کې شتون لري چې د چاري د دولت او ملت ترمنځ واټن زیات کړی. محمد ابراهیم اميري، شمشاد نړیوال رادیو تلویزیون، غزنی. کورنی خبرونه په همدې ځای پای ته رسیږي. بهرني خبرونه لږه شیبه وروسته زموږ همکار سیال یوسفی وړاندې کوي. د حماس مشر اسماعیل هنیه له زرګونو پلویانو سره یو ځای بیت المقدس ته ځي. په غزه کې د حماس مشرۍ له زرګونو زره کسان راټول شوي او د ډونالډ ټرمپ د وروستۍ پریکړې پر ضد لاریون کوي. اسماعیل هنیه وایي د بیت المقدس لپاره هر ډول قربانۍ ته چمتو دي، خو اسرائیل له غزې سره خپلې ټولې پولې وتړلې. اسرائیلي حکومت په بیت المقدس او یو شمېر نورو فلسطیني سیمو توغندیزو بریدونو ته هم دوام ورکړی دی. په ورته وخت کې د جاپان پلازمېنه توکیو کې هم لسګونو مسلمانانو د ټرمپ د پریکړې پر وړاندې خپل غږ پورته کړ. په اندونیزیا، مالیزیا او د نړۍ په ګڼو اسلامي هیوادونو کې دغه پریکړې مخالفت روان دی او زرګونه کسان واټون ته وتلي دي. په جنیوا کې د سوریې د سولې اتم کانفرنس هم ناکام شو. د اپوزیسیون او حکومت ترمنځ دغه مذاکرات چې د ملګرو ملتونو په منځګړیتوب جوړ شوي وو بې پایلې پای ته ورسېدل. د خبرو اترو څو ورځې دوام وکړ چې د بحث مهم ټکي پر سیاسي حل لارې څرخېدل. د اپوزیسیون مشر بشار جعفری ادعا وکړه چې دغه مذاکرات د ناکامېدو تر شا د سعودي او ملګرو ملتونو لاس دی او هغوی نه غواړي چې منځنی ختیځ آرام شي. اخوا د سوریې لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی سټیفن ډی مستورا اوس هم هیله لري چې روان ناورین به له ډیپلوماتیکو لارو حل شي. د سویلي کوریا جمهور رئیس په کوریا ټاپوزمه کې د سولې لپاره چین ته ورسید. مون جاین په دغه سفر کې بیجینګ کې د چین له لومړي وزیر سره ولیدل. مون د خپلو ټاکنیزو کمپاینونو پر مهال هم ویلي وو چې بهرنۍ پالیسي له تیرو مشرانو څخه په توپیر کې ده او هغه د امریکا تر څنګ د سیمې د هیوادونو سره هم ښې اړیکې غواړي. د مون جاین دغه سفر اصلي موخه د مذاکراتو له لارې د کوریا ټاپوزمې د شخړو حل ښودل شوی دی. مون جاین وایي له شمالي کوریا سره به هم خبرو ته کښېني او له خپل ګاونډي هیواد سره به د سولې لار غوره کړي. دا وخت له رسېدو وروسته چین ته د مون لومړی رسمي سفر ګڼل کېږي. په بروکسل کې د اروپایي ټولنې د برېټانیا د جلا کېدو په تړاو دویمه ستره غونډه جوړېږي. له دغه غونډې سره به دا بهیر دویم پړاو ته واوړي. د اروپایي ټولنې مشران وایي د کانفرنس اصلي اجنډا د غړو هیوادونو یووالی ښودل شوی دی. ډونالډ ټاسک چې د اروپایي ټولنې له لورې دغه غونډې مشري کوي وایي دغه مذاکرات د پام وړ پرمختګ کړی او دویم پړاو به هم بریالی شي. د بلجیم د بروکسل په دغه غونډه کې د ویش هیوادونو استازو ګډون کړی دی. په پام کې ده چې د اروپایي ټولنې څخه د جلا کېدو مذاکرات به د راتلونکي کال تر پایه پای ته ورسیږي. د شپې و بجو خبری ټولګام دومره ولمتیا مننه کوم. د الله په امان.